یو غزل در سره شریکوم مرګرو. لکه اوچ بوټی ته سره چې پرتوي، لکه اوچ بوټی ته سره چې پرتوي، زما شتون لکه ډبره چې پرتوي. او ته به وایې چې اسمان چا پورته کړی، ته به وایې چې اسمان چا پورته کړی، په زړګي د چا خبره چې پرتوي. او چې راغاړې وځي اوزم له مورچله، چې راغاړې وځي اوزم له مورچله، په سینه مې لکه زغره چې پرتوي. او واورې واورې دی جذبې دی پې خبره، واورې واورې دی جذبې دی پې خبره، لکه دلته مینګوره چې پرتوي. او ته مې زړه کې داسې پروت یې په صدف کې، لکه سپینه مرغلره چې پرتوي. او آخري شعر دی، زما خاوره به زرخیزه وي سوده، خړه پړه تر خیبره چې پرتوي. مهرباني.